बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू वर्ड प्रोग्राम था मुझे इखलास नहीं। वर्ड प्रोग्राम की जमींदार से नरस मिलेंग की मिल मर्ज थे सही। मिल मर्ज मोटिव शान दोपहरा इस्तेमाल हो, कार्ड जुड़ोल दोपहरा इस्तेमाल हो, दावतनामे जुड़ोल दोपहरा इस्तेमाल हो सही शो। دو واده خط دپاره استعمالو خدا نه خصه واده دیشو او غاره مثلا نسبن لسشل یا پندو شپیتو نفر شا انډیوالانې دوی ته خط ولیږي که نه دا خو امکان نه لري چې ستا واده شي خو بیا هم مثال درته ویلو که نه غواړې ټولو ته خط ولیږي مختلف کسانو ته یو رقم خط ولیږي ځکه اوس ته جدا جدا لیږي ډېر وخت نیسي ته کولی شي په 15 دقو کې 200 نفر ته خط ولیږي دې دپاره موږ ملمرج استعمالو څه کوو اول زه راځمه دلته لیکل کوم لیکم مثلا ډیر فرینډ ډیر فرینډ اخو ته دغه کس نوم انټر کلیک کوم صحیح شو نو صحیح شو اولان زه راځم بر بیا څه کوم دلته لاندې بره لیکم وطن چې انویټیشن څه شی لیټر بورډ میک لاندې بیا څه کوم دسې دونه خط لیکم دغه دعوتنامه کې څه متن چې لیکل کېږي صحیح ده کولی شي نور شیان هم اضافه کړي او بر اثر کې دا کس نوم کومه پکار دی صحیح ده تاسو دواړه دو داس نوې دا څه وایي ناستی ده نو زه څه کوم راځم ملمرشه سټپ بای سټپ ملمرشه ته دا لیټر او انولپس انولپس لیبل کوم ویل کنه ټول استګاری دی دا چې دا واغسته دلته به لیټر ورته واخلو خط جوړ کنه نیکسٹ متو اخلي یوز دا کرن ډاکومنٹ دا کوم ډاکومنٹ چې مال ته لیکل دا استعمال اور پاره کچیر تا کوم یو سب کړي دا ور داخلي او کچیر کمپیوټر کوم سب ته ټمپلیټ هغه اخلي سلیکټ ټمپلیټ نو بیا استعمال اور شو کوم چې نه یوز دا کرن ډاکومنٹ څه کوم دا موجوده ډاکومنٹ استعمال اور دلته باندې کلیک کړي ګور دا کسګي بیا به نیکسٹ ته وای یوز ان ایگزیسټنٹ لیست کسان د سر دیار سره د خطونو لیبل غواړي سلیکټ فرام اوټلوک کنټاکټ اوټلوک یو پروګرام د ایمیلینګ سیستم لپاره استعمالي دفترونو کې زیاتر ځایونه کې رسمي ځایونه کې خلک اوټلوک استعمال د ایمیل سند کول او ریسیو کول لپاره کنه نو لیست جوړه ټایپ ان لیست زه نو لیست جوړه او بیا ورته سوې کریټ اوس باندې جوړه کوم ښه مونږ ته کمپیوټر دا غدا غشان راغلو فرست نیم او لاست نیم او دا او دا او دا او دا ته کولی شي لیکي سوشا نور می اضافه کی مثلا ډیر فرینډ صحیح شو مثلا کنټاکټ نمبر هم لیکلی شي صحیح شو کنټاکټ نمبر او دا غاړه رس چیرته دی کوم ځای کې اوسېږي اشان څومره فیلډونه چې ستا په کاري ته کولی شي دا اضافه کی دلته نظر راغلم کریډ ون کلیک کړو دا شي کومه ته پکار نه دا وړي زیات دي کسٹمایز سره زما ټول ډیلیټ کوم ډیلیټ ټول ډیلیټ کوم کیبورډ نا الټ ڈی و هم او وای و هم چې یس چې الټ ڈی وای ډیلیټ ټول زړه ته ډیلیټ شي دا شو او غواړم نو اټ کوم اټ باندې کلیک وکړو چې شي ماته پکار دا ول ډیر فرند یعنی فرند نیم پکار دا ماته صحیح شو اوکے می کلک ویلکم فیلڈ پکار دیتا کانٹیکٹ نمبر رد پکار دے دا پکار دے ہاں بیا ورت اوکے کلک اخ نو رس شی پکار دیتا ایڈریس اوکے بیا اوکے اس تھا تو نمونہ کر رہا تھا ولی گاوے چا چا تا ولی گی جو تم شی ونا فر دیوار میں تم بول رہا صحیح شو نو کلک کلک نو ڈیٹا لکھ کے بجو ڈیئر فرینڈ گل رحمان
صحیح شو؟ او کنټاک نمبر 0820 نه بګیلې خاصه شماره مې وسته یم چې انټر کړې دا پدې اډرس چیر ده تم کوټي سنگي کابل تب وهې ګورخه چې انټر ونه کوي به مخ کیږي تبل څوک دی وته اته کولا ټلیفون شفانه دوم چنل وحل ده شما ښه دا چې تاسو کې دم کوټي سنگي کې ده بل څوک دی موږ سره وته هم چې سید رحمان دی دم چې دا چنل وحل ده شما دا کوم ځای کې اوسېږي ورته دا شاور پاکستان کې اوسېږي سید فرض مثال بورډ تاج آباد تله تاج آباد ته بل دا تر سره محمد اسلام دا شماره دا شماره سره راست دا خپل راست ده دا کوم ځای کې اوسېږي ورته دا بغلان کې اوسېږي یاره خدای دې سره بغلان دوشی زهرا بای رزقی اوسیگی بس دا پینز نفر دی فرض مثال دا چی لس سل دول اساس مچو سیم کلچ بیا غنرستا اوکی اوکی چی دی کلک دا با سیف کلچ شپن بانی انویٹیشن لیٹر سیشن اوکی اوکی کنمولا کم ہے زیادہ ہے کم ہو لیشی دایو نو قارن دال دیگا څو نفر پکړه دي ماته دا نفر سلور نفر کلوز هغه نو ستا ګور د اپشن زیاتره فعال شوې او دې دا ټول فعال کیږي د لارډ بشي د ډیر فرند مخامخ انزرټ مرچ فلټ ولر شو دلته ماته ډیر فرند راوړه یان د کس نوم دلته ماته مخامخ ته درول پوه شو ته لکه دلته یو ټاپ مو هم شه د سلګ منظم شي دا دلته راغلم یو ټاپ مې وه او دلته ماته راوړه کنٹاکٹ نمبر دلته ما تر اوره تم شي اډرس الله خلاص شو دا شي نه دي شي اندي ښا دا دونه خاص کار نه کوي وای مې زه د سکار کې خو د ټول نمخ کې سره سم چیرته دا کار چې دوکو لړ بشي فینیش ان مرج دا او لړ بشي چې تاسو نو رسته کډاره کې پرنټ کول غواړي چاته ایمیل کول غواړي دا تاسو څنګه نه دلته قتل غواړم او تم آل ریکارډ ماته څنګه مرج کرای وډا تا نیو ڈاکومنٹ کی نیو ڈاکومنٹ نیو سفید اوکے کلک کر یو نفر کو لہمان دے شمار دا تو پرنٹ کر بلدا دے پرنٹ کر بلدا دے پرنٹ کر بلدا دے پرنٹ کر او خبر کلاس ودی خصولا ویو خطی کلمہ مثلا خیرات دے مثلا تو مفاد شوئر دے دکی دے مثلا خلقو دے تاوت نامی دی چور رازی لاسی خیر جو مانوی دلتا اسی شولا پخا دا بس زان دا ورس خدای دې نه کوي داسې نه چې تاسو مړ شئ ګپ نه ویته وایي سونه جاړې ها دا دې په دې د یو مثال بل کارت جوړول د باره وایي شاګردان ته مثلا سمپل کارت جوړایي کنټرول ډبلیو دا مې کلوز کو کنټرول هغه ډون سیف مې تو واس کنټرول ډبلیو ډون سیف مې تو واس کنټرول ان نو ډاکومنټ واس راځم انزرټ شیپ ترالمه دلته مې فرض مثال دا ډیزاین واوس صحیح شو لاله ما شیپ فیل تا ټیکسچر کې قصه قصه رنگونه ډیزاین نه مشتري پکې صحیح شو دا ډیزاین خو شو دا ته خو شو جهاري د خو شو ما دا واوس اوټلاین او تم شهر اور اوټلاین د بیخي بیډاوره دیوال دالین نه زړه کې دون صحیح ده صحیح شو دون صحیح ده دلته راځم شاګرد د عکس لپاره مزه جوړوم په دې کې اوټلاین بیا ورته کوم بیس لټس وایي سړي چې دې سیو ساده هم نه کوته صحیح شو رائٹ کلک کوم دی ون اوتم جی ار ٹیکس دی برابر صحیح شو
وبخي دې لپاره باید اصلا ټیکس باکس او ټیکس باکس کې خرځي صحیح ده یو شې وړه ټیکس باکس نسبته هغه ته لږ ځرا د سې خې سنباد په کلک کې هغه بل مخ ترې شي ځان واه سې په دې می ډبل کلک وکړم شیپ فلټر لاړم وګورئ شیپ فلټر امار کلر واغست صحیح شو رائٹ کلک میں کو کنٹرول ای سینٹر تلا رہا ہوں پدی بار میں کلک کو تو مجھے کچھ قضاوات ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ صحیح شو انٹر میں لائم ڈبل کلک کر رائٹ میں اب لائم میں تو لکھو دغازی کے ومن كشي لو قزوات علمي مركز حتى دانس لك او جديد وارد منس كده فاصلة مسكة لكوم ويتلار ما جلق نزي شابت صحیح شو لاند راغو میزی کی نکم دا بس کبھالا فارسی جوڑ کی صحیح شو دا بھی دی خود راڑا دا اکس دل دا شرار کنٹرول آر رائٹ خود راڑ شا انٹر تھا اندل تا دا شاگرد نو صحیح شو دا پلار نو پلار صحیح بل کلاس یا صنف شماره تماس او داو ادرس دا شیان مت کو کرات فرض مسا دام سلک بورڈ کول شي مختلف رنگونه ورته ورکړي دغه نه وروسته زه څه کوم دې خو ته کلیک کوم دننه به کلیک نه کوئ دې خو ته به کلیک کوئ ټیکس باکس نه به ووځئ دته یو بګراوند کلر ورته ورکړی شي راځم چیرته ملنګ ته ولاړ شي هماغه طریقه ده سټارټ مل مچ سټپ بای سټپ مل مچ مرحله په مرحله مخکې ځو لیٹر پورته واخلي نیکست هیز دا کرنٹ ڈاکومنٹ نیکست ٹائپ ا نیو لسٹ او کریئیټ موږ د شاګرد نوم پلار نوم کلاس داشن کار دانه لري په کار کسٹمایز د ټول لیټ کو الټ ڈی سیشن د چل الټ ڈی وای او فارسی دی چې انګلیسي کوم چې کار مکی اوسې شو الټ ڈی وای ورې الټ ڈی وای الټ ڈی معنی ډیلیټ وای معنی یس alt a د شاګرد چی شي د شاګرد نو اوکي بل ارت باندې راړم بل شي د پلار نو پلار نو ارت بل کلاس اوکے بل ادرس شمارا بدا شو ہے ختم دا خبر اسا در زرو عدو کر ادرس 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 تو بوری حالت کو شو کو بچلا رہا بس اما نوک رہا ہوتا چلی بچی تو زوب کر رہی بیا کی نوتا حساب ورک شاگرد نوم چیئے تھی اول نوم دیده شاگرد فرق مثال انگلیسی فارسی فرق مکی محمد اسلام ده پلار نومی سیف الدین کلاسی سنف اول شماره تلفون ادرس
کوٹی سنگی سیشو سنگبل ہدایت سیف اللہ اندر آخر کافی لندن پیسٹ سیشو تانو را دست رو لیو شہرون ادا خوش روشتے ہوتا پر ایبول بکلے کم دابن کافی لندن پیسٹ ابل بکلے کم کافی وائی تمشی ہوئی کوٹی سنگی سیشو امدا باباک لو کافی لندن پیسٹ بس ہم دو نفر صحیح اوکے دا بس سیف کے لیے کون بنے آئی ڈی کارڈ کون بنے جام سیف اوکے دل سارا عالم شاگرد نو مخمخ ٹاپ نو تو وہ اور بتا دے سٹول سلیپ کو کھا ہوں تو چلا رہے دل تو بتا انگلیسی هغه ته پارسی ته بدل کړئ د بیا لیکلو کې مشکلات پیدا کوي ټپ مې ووهه اوردل ته راغی بیا زه م چېرته وکي امینو څه شو میلنګ دلته به شی واخلو شاګرد نو دلته به کلیک کور ته دلته شی اخلو د پلار دلته شی اخلو ورته ایڈریس بلاک کم شکل شکل فارمیٹ اخلی فارمیٹ چینج کو گرین لائنز کولیش ہیلو ہائی ایم ٹو دی پرزے بندا ولے تم سن ڈیئر ماما کی راوس ہے نا کنی دی جنا وسل ہے ڈیئر اور سر اور میرے پیار لکھ لی پگی نا زو تم دے ضرورت نشتا دی ایزرڈ مرچ فیل فون دے تو ولے دے دے ریزلٹ کتل غوار مثلا پریویو ما تو ریزلٹ دا دے کر اول نفر نا اخر نفر دا اخر دا اول نفر دا اخر دی جنا خود خود کولیش نا ایرور کم لے کی مشکل ہوسی اے نفر سرچ کے ټول ما خبرې دي چې مثلا یو شرط ضرور ته ورکې چې موږ مثلا نیکس ریکارډ ته وخه پریویس ریکارډ ته وخه بک مارک ته وخه صحیح ته نه خاص چنه شته بګي یو نفر میچ کې بګي مثلا ما دا کس وکړي چې نو می فلانه یو شدا خو سمون کس ته ورو کړه دا ته یو ډوټیو نه دی راسي چې دا کس نو دا شی وسی صحیح نه یو خبر جوړ کړي په بار صورت خاص دي کې چنه شته ایڈٹ لیست یا کم کسان چې موږ جوړ کړی دا نفر او واړی یو نفر دی رانیش یو نه فاز نه غواړم کوم غواړی هدایت نه غواړم دا دې کې نه دا دې صحیح شو ادا خو اما کسان نمونه قتل غواړي یې ځکه کول غواړي صحیح شو نو ولې سه ول غواړي یوز ایگزیست نو لیس مخ چې موږ سب کړی دي کنه هغه نمونه کوم قتل غواړي دا تم چې نه د سر مزما کار نشته دی اوس راځم چې ته فنش راځم ایڈیټ انډیویډوال او کی باندې کړو یو کار دې کسبر وکړل بل کار دې کسبر صحیح شو ساس ملمس مینو کې تاب کې دونه درس نور خاص یې نشته څنګه لیټر جوړوي او څنګه خوش خبر باندې اساسي خبره پکې امدا کوي او دا د استاد مونږ ورسره